ये बल बल बवी स्ताना लगदा बल बंगे यो सुमे श्री दत्त वेमा او کستاس اجازه دي شي د شعرا او دغه مشران دغه دي کنه استادان هغه دي په هان هغه دي مصری او سو مصری ته کوم او خوشاله ټول میډل ایټ شوي خوشاله ټول میډل ایټ شوي وس پزړ کې دا یار غوونه سیف کوما او دا غمازانو بیټری لوشا یا دا غمازانو بیټری لوشا او ما تار وخت غم مسکال را کوي نا او دومره غمونه دې راز چین کړه یا دومره غمونه دې راز چین کړه خوښه خان خوښه او زما د سترګو په ان باکس کې ناراضي نه او یار پکچر دې را نوران شو او یار پکچر دې را نوران شو دزړه پولډر ته می پار میټو لګیت نا او د مخ دا سکرین دی راخ کار کا د مخ دا سکرین دی راخ کار کا ستاسو کوسی ته په بلوټوت راغلې یم دې ته